جنات مش مشهور كده بس استغفر الله، خدها في امان، خدها في امان. هذه جنات منات ساكن يا مع ورشة خالد ده فريدة، شوف ده باك تورشي فريدة سالتا قلنا ده غريب يا جنات دوزخ منات تبي. بقصاك دوي نادي دوي اكشولي دوي جنات من نبيزني دي دوي مشكل ده ده خا سي دوي اغك يسي ورتوا يخبل عرسي زي خبل صا ولي ما بس كون انا قدرت راكوي لايف كي ما بس رازي جنات كي من زنسر ندر زمسر ورشي هو تبي يا مام تورشي متاكي هو متاكي هو كده دي طول كار متاكو سر دي ټول عمر اندس ژوندۍ وساتي خدای پاک دې ما جزا ده کې سې زه اندس پوره تاسو ټول مخلوق دې خدای پاک جنت ته بوزي ما دې خدای پاک دې دنیا پاتې زه مونږ تیر یو د جنت نه درځم دغه تاسو جنت نه پیا ولار نه زم تاسو بیا ما ځان ته جنت ته بیا جنت سې خو د دې جنت سې خو غول دې سره غول دې او خلاص خل دې نور پکې څه دې خو بس خوراک دي شراب دي کباب دي جنت من دغه جنت ده نو دغه ټول به په کې لوڅ پوڅه به په هغه سه د امارات اسلامي بیرغ لګواله دغه د اسلامي امارات بیرغ هغه چې کې لګواله دي دغه سره به په کې پروت دي جنت مې ته دغه سه څوک به چاته څه نه وي انده جنت ته راسي دغه مونږ اوس په جنت کې پروت یو یعنی د تا په عمر کې د جنت د تصور چی شي ده د د د د د مفت فاریدی ډاکټر دی د مفت فاریدی ښا دی وی چې جنت کې په مفت کې مونږ ته کوسونه ملاويږي جنت تاسو د زیم ریلاکس يم شکر الحمدلله سر مې نه خوږيږي په مې نه خوږيږي مرز نه لرم کوم تکلیف نه لرم دا جنت د پدا ګرم او بو کې سناسته ملک دا ډاکټر شاله جان راوخه جان چمبرخه چمبرخه کمرې باندې د کلیک کا دغه شو اوس اوس اوت سو هو بس صحیح چا د ته ویلې اوټه کا اوس اوت سو صحیح ده زم د سې باندې مو کا نه پاتې تاسو زما درته وې داسم تاسو ما ته لګ بدلې لګ نقل راته وکي نقلونه راته وکي زم جنگم پاتې موتا نا تاسو ماته نقلونه وکي یو نقل دی هغه کوي فرید کوي بل کمال پښتون بل آریان آریان زه به ما ته جنگ پاتې ده د چی جنگ بل ورځ خو بل ته زما بایک میوټ کړه خبرې مو نه کړلې ښه جنگ نه جنگ نه کو بس جنگونه نه تیر ده مینه کو مینه که غه مې خراسه ډاکټر کی چاره ډاکټر کی چاره مننه کمال پښتون اتا ته چاره ډاکټر نن خو دې اریان اریان نن خو دې غو ویډیو کې داسې میک اپ کړو ځان دې داسې خولې کړو چې به مینا می در باندې راغله کومه ویډیو کې اغه ریفیجی وومن رایزنګ بازه او زه سګمه دې پاکه کمردار ده وخت کې چې ګورم دولس نیمې بجې سګمه دې پاکه کا څنګه سګمه دې پاکه کمردار ده چې پاکه کم سګمه دې سګمه دې what is that سګمه دې وګوره what is سګمه بيني په فارسي وځارو خبره دا چې په سوي دا خو دا بل خو ته وګوره دا زه دا دې مخ زهغه ته سالت لاړم کنه نو زه وای زه نور توبه واسم از دې ټکرې په سر ولې دې چې توبه ته مې غواله پلار دې د غوبلې ټکرې په سر ولې دې تاسو نه هم خبرې کوي زه توبه واسم زه دا واسم توبې په چې ما په جنہ کې انو مکتبونه بند کړي ما په تاسو کار بند کړای تاسو مې ټریول بن لګواله تاسو ته پاسپورتو باندې تاسو نه پیسې مولای چمباړه ستړی مې ډاکټر دیتا ډاکټر دیتا دوه ټکري په سره جنت ته دی بوزي چې بیا دی وی چل ته مونږ در باندې دی دی دا مطلب جنت هم تاسو ورسي زه خیر ده زه دی مونږ زړه صبر چې تاسو ورسي جنت سړی شو تاسو پاتې نه سي بس سي دی مونږ زړه صبر دا نی ونی دی ډاکټر مونږ په جنت